یو ملګری سوال کړی دی چې د حیض په حالت کې یعنی په زنانه باندې د میاشتنۍ بیماری د پای کې څوک د خپلې زنانه سره کوروالی وکړي نو د دې څه ګناه ده او دا څه کفاره لري؟ ګوره اسلام چې دی دا ډېر د اعتدال دین دی. یهودو کې دا قانون و چې یهودو کې به په کومه زنانه باندې حیض بیماری راله نو هغوی به د هغه زنانه سره نه خوراک کو نه به ورسره ناسته پاسته کوله او بس په یو کوټه کې به بنده کړله، بیخي به هغې ته د انسان نظر نه کو. نسوارا چې وو هغوی به داسې کار کاوه چې کله به په زنانه باندې حیض بیماری وه هغې به ورسره پکې جمام کوله، کوروالی به هم کاوه. اسلام راله، اسلام موږ ته درمیانه لار وښودله، صفا لارې راته وښودله چې دا زنانه چې حیض بیماری پرې راله نو بیخي د یهودو په شان طریقه موږ ته اسلام نه ده ښودلی چې تاسو یې بالکل د انسانیت نه وباسئ، یو کوټه کې بنده کوي او موس خوراک کوئ او موس اسکاک کوئ. نه، اسلام موږ ته دا لار وښودله چې کومې زنانه باندې حیض بیماری ده خوراک هم ورسره کولی شي، ناسته پاسته هم ورسره کولی شي، هر څه ورسره کولی شي، صرف کوروالی ورسره مه کوه. مه د یهودو په شان چل کوه، مه د نسواراو په شان. قرآن کې دې په باره کې مستقل آیاتونه الله پاک نازل کړي دي. قرآن کې الله فرمایي ویسألونک عن المحیض، دا خلق ستانه تفوس کوي په باره د حیض کې، نو قل هو اذن، ورته ووایه دا یو بیماری ده، یو ګند دی. فاعتزلوا النساء فی المحیض، تاسو ډډه وکړئ د زنانو نه په حالت د حیض کې. ولا تقربوهن، او دې زنانو ته مه نږدې کېږئ په حالت د حیض کې، حتی یطهرن، تر دې چې پاکې شي. نو چې پاکې شي بیا ورسره کوروالی کولی شي. د دې ګناه څه ده چې څوک د حیض په حالت کې د خپلې بیبي سره کوروالی وکړي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من اتا حائضن، څوک چې راشي حائضې زنانه ته، یعنی د حائضې زنانه سره کوروالی وکړي، او امرأة فی دبرها، یا یو زنانه ته د شا د طرف نه راتګ وکړي، یعنی په شا طرف کې ورسره کوروالی وکړي، او کاهنن، یا یو کاهن نجومي جادوګر ته راشي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فقد كفر بما انزل على محمد صلی الله علیه وسلم، دې سړي کفر وکړو په هغه کتاب باندې، په هغه څه باندې چې په محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی. دا حدیث امام ترمذی راوړی دی. به د دې دوه صورتونه دي، د حیض په حالت کې چې یو سړی د خپل کور والا سره کوروالی وکړي، یا خو به دا سړی خطا شوی او ویر به شوی. خطا شوی مقصد دا دی، د دې سړي به دا خیالي چې کنه زما دا کور والا پاکه شوی د دې بیمارۍ نه، او کوروالی اوسه وکړو، او حال لري چې هغه نه یې پاکه شوي. نو خطا او نسیان، یا به د دې سړي هیر شوي. نو که چېرته په دغه حالت کې چې یا دا سړی تیر وتو، خطا شو یا هیر شو او کوروالی وکړو، نو په دې باندې زموږ په الله باندې دا ګمان دی چې په دې باندې به موږ الله نه رانیسي. ځکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي رفع عن امتي الخطا والنسيان، زما د امت نه الله پاک خطا او نسیان دا پورته کړی دی، یعنی دې معنی الله زما امت نه رانیسي، چې زما امت کې یو سړی نه یا ییر شي یا خطا شي. دویم صورت د دې دار چې یو سړی ته ښه پته ده چې زما نه کوروالی بیمار ده، حیض بیماری پیدا او کوروالی وکړو، نو د دې کفاره څه ده؟ دا کار خو حرام دی، خو کفاره څه ده؟ نو اول خو دا ده چې دا عمل چا وکړو نو هغه دې الله ته توبه وباسي، په اخلاص سره استغفار دې ووایي. او دویم دا کار چې څاو کو د حیض په حالت کې، نو کو دا کوروالی د حیض په حالت کې په اولنۍ ورځو کې کړی، څنګه چې دا کوروالی بیمار شول بس په دغه ورځو کې اوسو کو، په دغه شپه کې اوسو کو، نو دا سړی به یو دینار صدقه ورکړي. او د یو دینار قیمت څومره دی؟ 4.25، یعنی پاو باندې 4 ګرامه سره زر، دا به صدقه ورکړي یا د دې قیمت. او کو چرته دا کوروالی په اخر کې کلو، یعنی دا حیض بیماری دا ورځی په اخر کې په ختمېدو یو دا کوروالی وسو کو، نو نیم دینار یا دا غیر قیمت دا به صدقه ورکړي او توبه به مو واسي، استغفار به وي په اخلاص سره، بیا به